How many people are in your family? How many people are in your family? ستاسو په فیملی کې څو کسان دي یا ستاسو په فیملی کې څومره خلک دي. people وای خلکو ته. There are 6 people in my family. زمونږ په فیملی کې شپږ کسان دي. Who are they? هغه څوک دي. Who څوک are they هغه څوک دي. ټیک ده. My parents, my brothers, my sister and me. زما مور پلار دي parents. My brothers زما رونه. My sister زما خور and me. زمونږ په فیملی کې my parents دي زما مور پلار دي. My brothers زما رونه دي. My sister زما خور ده and me او زه یم. Do you have any siblings? آیا ستا خویاندې رونه شتي؟ siblings وای رونو خویاندو ته په شریکه. ټیک ده. اوس رونو ته څه وایي brothers او خوریانو ته څه وایي sisters. نو دې ته په یو ځای بیا څه وایي؟ دې ته وایي siblings. Do you have any siblings? آیا ستا خویاندې رونه شتي؟ چې ستا خویاندې رونه بیا یې بیا به څه جواب ورکړي؟ yes او چې نه یې جوسه no. Yes, I have 2 brothers and 1 sister. او زما 2 رونه دي او یو خور ده. What does your father do? ستا پلار څه کار کوي؟ My father is a teacher. زما پلار هغه یو استاد دی. ټیک ده. چې لکه ستا نه څوک داسې تپوس وکړي ستا پلار څه کار کوي نو چې بیا څه کار کوي نو هغه به تاسو وایي. لکه فرض کړه هغه ټیچر یا ډاکټر یا څه بل څه کار کوي نه به ورته څه وایي. لکه فرض کړه ټیچر دی یا ډاکټر دی. My father is a teacher. داسې ویلی شي. ټیک ده. What does your mother do? ستا مور څه کار کوي؟ My mother is a homemaker. زما مور څه ده؟ هغه ته کور خیال ساتي. ته کور کارونه کوي. ټیک ده. هوم میکر مطلب دا ته کور کارونه کوي. که فرض که ستا مور یا ډاکټر یا ټیچر نو ته بیا ویلی شي my mother is a teacher یا my mother is a doctor. او چې هغه ته کور کارونه دا کوي که نو بیا ته څه ویلی شي؟ My mother is a homemaker. Do you live with your parents? live وی اوسېدو ته. ټیک ده. Do you live with your parents? آیا ته د خپل مور پلار سره اوسېږې یو ځای؟ parents وی مور پلار ته. ټیک ده. چې د هغو سره یو ځای اوسېږې بیا به څه وی؟ Yes, I live with my parents. او زه د خپل مور پلار سره یو ځای اوسېږم. Is your brother older than you? که فرض که ستانه څوک داسې کوېسچن وکړي چې آیا ستا ورور ستانه مشر دی نه به څه وایي؟ Is your brother older than you? چې ستانه مشر یې چې ته ویلی شي yes او که نه یې چې بیا کشر یې ده نه چې کشر یې ده نه چې بیا به څه وایي؟ No, he is younger than me. هغه زمانه کشر دی. younger وایي کشر ته. ټیک ده. Who is the youngest in your family? ستاسو په فیملی کې د ټولو نه کشر څوک دی؟ youngest. د ټولو نه youngest څه ته وایي؟ کشر ته. د ټولو نه کشر ستاسو په فیملی کې څوک دی؟ My little brother is the youngest. زما وړوکی ورور هغه د ټولو نه کشر دی. ټیک ده. Who is the oldest in your family? ستاسو په فیملی کې د ټولو نه مشر څوک دی؟ oldest مشر ته وایي. youngest کشر. ټیک ده. My father is the oldest. زما پلار چې دی د ټولو نه مشر دی. Do you eat dinner together? آیا تاسو دا ډینر چې دی دا په یو ځای کوئ؟ ډینر څه ته وایي؟ ډینر وایي د ماسخوتن روټۍ ته. نو آیا تاسو د ماسخوتن دا روټۍ یو ځای خورئ؟ یو دی ډینر بل دی بریکفاسټ بل دی لنچ. بریکفاسټ وایي د سهار ناشتې ته. موږ چې سهار کومه ناشته کوو کوم چای دا چې څکو موږ څه وایو؟ هغې ته څه وایي؟ هغې ته وایي بریکفاسټ. د ماسپښین روټۍ ته څه وایي؟ هغې ته وایي لنچ. د ماسخوتن روټۍ ته وایي ډینر. ټیک ده. Do you eat dinner together? آیا تاسو د ماسخوتن روټۍ یو ځای خورئ؟ Yes, we eat dinner together every night. او مونږ هره شپه د ماسخوتن روټۍ څه ده هغه یو ځای خورو.